باب روڑے دا باب فضل العلم دا علم فضیلت حدیث روڑے دا عبداللہ بن عمرنا اغوی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اغوی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وری دلی دا بینا انا نائم زودو مخوب مولیدو اوتیتو بقدح لبن نو مالی و پیالا را کرش و چاگه دا یو لوخ را کرش و چاگه دا پیو ندکو فشربت حتى اني لارى الريه يخرج في اظفاري نما دم ربي وسكو ددي بيالينا چاغ تازگی ددي پيو غز ما پدي نكونو كروتا ثم اعطيت فضلي عمر بن الخطاب بيامي دغ خپل جوټه پي رواغستو عمر بن الخطاب لمي ورکړو چته وسکا صحابه کرام ورتوی فما اولته یا رسول الله یا رسول الله دی تعبیر سده رسول سموتی العلم دا پیچو دا علم و سلیب و جیر دا امام بخاری زناشنا کارونا کئی نو باب بیان دا علم دا فضیلت که بیا بگی دارو بار بار دا تاوی مجی گوره دا دی غر دماغ واری و دا غیر مخی دا اللہ توفیق واری باریک اشاره دا دیت دا علم فضیلت تا غدیسی وی دا علم دا پیغمبر اغا جوٹا دا دا کما چیتا ازدکی جوٹا دا چا دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دم رب برکتی برخستا پا نصیب کرسی دلید شلوی سنگ جوٹا دا پیغمبر دا نوگو روی اغا پیالکی پیو پیغمبر وسکو بیچالا ورکو عمر بن خطاب لا نو دا پیو جوٹا کریو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعبیر والا علم رویستو دی حدیث که بلا فائده دا چه فضیلت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ راخکاره شو چه سمر و چتی انسان دی دا غینا با دی باب روڑه دی باب الفتیا و هو واقف على ظهر الدابت و غیرها دا بابی دی مسئلی دا پار روڑه دی چه او سڑه پا سورلی باندی سوری یا پا بل سشی باندی او فتوه ورکینو دام جائز دا دا علم دا پار دا مسئله دا او دا مفتی دا پاره دا مفتی گره دی غط مقام لری از اون پا ملکی مفتی آن دیر دی دا پتیلی نچی سرو چطه لندی دی مفتی پروتی دا نوم سره لگاولای مفتی سه دا خپل نوم سره بخپل لیگی پلانه مفتی نو دا مفتی نده دا پا مفتو که ده مفتی خوی غط مقام دی غط مقام دی دسر کافی علمی دا عربی دا قرآن و دا حدیث و استنباط بسنگ که دا دا بلادشی مدرسه که با سلور میشتی کورسی اغاو کی چرایشی بیا خلقوی مبتی سیب کتلر او مبتی سیب برالر مبتی سیب کتلر مبتی سیب برالر تا جو سلام ملاو شاور که لیکی لگه تا کم زیگه من کورس کرده دا خبیتی لیو مسئلی تا پوسو که اصحان مسئلی دیو بگرد وردی تو مبتی دلتا دا مسئلی ثابتی چی علیم پا سورلی باندی سوری یا پا بلس شی ناسی نو فتور کولی چی دا غٹیم کیاو که نا نا حدیث را وڑی دی دا عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقف فی حجت الودائی بمینن للناس يسألونه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مینہ کی دا ورزی تیرہولی نو آلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلکو تا ولالو او خلک راتلو دا غنی تا پوسکو فجاءہو رجل یو سڑی راغے وی لم اشعر فحلقتو قبل ان اذبح او دا اختر غورز و غولنی پا دا غورز سو کار دی ہاں پا ترتیبی بیان که شیطان ویشته چاگیت جمرت العقب وی لوی جمره بیا قربانی بیا سر خرول بیا توافی فازه کول سو کارش سلو دا پیغمبر پا دی ترتیب کردی دا ای غور ترتیب دی یعنی که سلوی چیز غور عمل کول غالم ناغه دا سلور دی پس ترتیبی دا دی سلور دا اول جمرویشتر بیا قربانی بیا
سر خرول بیا تواف خو کچا دا ترتیب مخ کی ورستو کو نو حجی سیده دلیل پیدا دے گورا و یو سر راغی وی یا رسول اللہ لم اشعر فحالقت قبل ان اذبح یا رسول اللہ وی بس پو نشمو وی اختمی دا قربانی علی الولو نمخ کی لری کرو ترتیب اولتکو گن رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی اذبح ولا حرج زوس لرشا ساروی علالکو سا حرج بکی نشتی کار دی سید زا فجاءه آخر بلغ ولم أشعر فنحرت قبل أن أرمي يا رسول الله يبو نشما أو قرباني مي أكرا ولا جمرة مي نو ويشتي تم ترتيب مخي ورستو كنا مخي ورستو رسول صلى الله عليه وسلم ارمي ولا حرج زبس لارش وسو ولا جمرة ولا سخبرنا دا فما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج باغ ورست شوی دا پیغمبرنا دا سشی ببارکیم تا پوش شوی دا چا غیا مخی شوی دا یا ورست شوی دا نو پیغمبر با دقا جواب ورکو چیزا کوا سا حرج بکی نشتی بے باب راوڑے دے بابی راوڑے دے بابو من اجاب الفتیا بی اشارت الید والرأس دی تیر شوی حدیث کی یو دا مسئلہ پاتی شو چی بابی یا خود دلی چی سڑے پا سورلی بندی سوری نو باز روایتو کی رایی چی دقا ٹیم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سورلی بندی سور کل چی دیتا پوسو نکی دو نو ثابیت شو چی علم پا سورلی بندی یا پا بلسکی بندی یا پا گاڑی کی نیسی نوم دا مسئلو جواب ورکولیش اس دلتا دا مسئلہ ثابیتی پا دی باب کی دا باب دا آغا چا ببارکی دی چی دا فتوی جواب پا سر دڑا قولو سر ورکی یا لا سر قولو سر ورکی چا اے دا سید یو کنا حدیث روڑے دے دا عبداللہ بن عباس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم سئل فی حجتی ہی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوسو شو دا حج پا بارکی دام دقا اگر تیرشیو حدیث پیشان دے غلط مختصر دے نیو کس وطوی ذبحتو قبل ان ارمی وی یا رسول اللہ د جمراتو د ویشتو د جمری د ویشتو نه مخکې مې د غټ شیطان د ویشتو نه مخکې مې ساروی حلال وی فاومأ بیده رسول صلی الله علیه وسلم په لاس اشاره وکړه ولا حرج سید سګونه بکی نشته ولا حرج لاس وته یې وړه نو دیږي کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په فتوی ورکړه بس سره لاس راکوونه سګونه بکی نشته لکه اوس یو کس را ننوځي چی دا ما دا کار کرده دا کار میکرده دا سیده و کنه دا وزو تا اشارو کم سه مطلب شو سیده یه او کس تا پوزوی دا کار ما کرده دا سیده غلط تا دا کار ساس دیز که من بخاری دا ثابته یه چی فتوه ور کولو که تا اشاره کولشی پا لاس بانده و پا سر بانده تلتا دا لاس ثابته شو دا سر دیل راش خدوی من دا لاس تا پارس دلیل لی حدیث ابو هریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یقبض العلم علم بس شی قبض کریشی وچت بکریشی ویظہر الجہل والفتن او قیامت تبنی جدید جہالت دیر شی و فتنی بعامیش فتنی کد شہوات دیو کد شبہات دیدوان بڑیریش ویکثر الحرج او حرج بڑیرشی قیل یا رسول اللہ وما الحرج یا رسول اللہ حرج ستوی وی فقال هاکذا بیده فحرفها وی دا لاسی دیسی کوک ولقو وی حرج دیتا وی باز روتونی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی حرج وجلو تا وی یعنی قیامت تا بنیجدی خلق یو بالوجل اسی یو حدیث کی دار عزیز سبحان اللہ وی قیامت تا بنیجدی دا وجل دوم را دیر شی چاگه کم چی وجلی کی گیا غریب تا خوب پتنی شی چی ما ولی وجنی خدا کمی چی وجنی دتا بم پتنی چیزی ولی وجنی با دی حدیث کی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاز دیسی کوک ولق و لاز کوکو کانو یرید القتل لکه وی شارع قتل تو کرد جهر جمعن قتل نو دا لاز سنگ ولق و بازی رویتونی که رزی لکه دیسی ولق و نکا ایسا مطلب شو یعنی وجل هر جسد وجل ہوتا دیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ واضح اکڑا بسے سر اللہ اس پہ اشاری سر یعنی جائز دیو علیم لہ چلی اللہ اس پہ اشاری سر یا سر پڑا قول سر فتوہ ورکی
دی دو حدیثونه د لاس مسله ثابت شو. وس مسله د سر حدیث راوړی چې حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب زما ګور دې زړه کې عزت استاد یو راوی تفصیل بیانولې شمه خدا برنه وخت ډیر واخلي. یعنی دې کې دې راویان هم عجیبه واقعات دي چې څومره اوچت اوچت علما دي. وی چې حدثنا هشام هشام دا خبر ما تکړې دلته هشام دې هشام ابن عروه ابن الزبير الزبير بن العوام رضی الله عنه سيدي پیجنی صحابی کنه زبیر بن العوام ده زبیر بن العوام زویده عروه ده عروه زویده هشام داغه هشام ده نو هشام زویده عروه زویده زبیر اغه ده حدیث بینی عن فاطمه ده فاطمینا خدا فاطمه سوکتا دلتی چی کما ده فاطمه بنت المنذر ابن الزبیر ده زبیر بن العوام وسیده ده نو خاون روایت بیانی ده چانه چانه ده خزینه یو مسئله دلتا ثابت شو چی ده یو بل ده تره بچی دی زکر چی آغد هشام ابن عروه ابن الزبیر او دادا فاطمه بنت المنذر ابن الزبیر نو منذر او عروه ده دوان رونه ای او دوانا بیا زامن ده زبیر بن العوام دی او دوی اوز ده یو بل سر ده تره بچی شو او بیا ده دوانا ده یو بل خز خاونون دی نو حدیث بیانه خاون ده چانه ده خزینا وزی مزو کلا دیسی خز پکارت چی سره تی ایرم ایز نکی نو کوشش کوئی چه زان لکل خزا گو رئی کمو چه ودونه ندی کلی او کمو چه کلی دو دویم دریم سدورمی تیرادی نو دیسی زنانو گو رئی چه اغا اللہ پیجنی و اللہ پیغمبر پیجنی استاد بچو بم تربیتو کی او کتا تسا مسئلہ نی یاد نو تا تبا معلومات کی او کم چه بوداگان دیو رادی نیشتی اوی چه مگن وقت تلی ده بس صبر کوئی اللہ دولا بجنت کی حوری ورکی چی پوها خزی پا علم پویی سناشنا ماهوری بیدا غیسا اوز دا بخاری دا درست که که نا او خزی دی علیمی اغیم بخاری ویلی او تا دا غیسر دا دی مسلو تکرار که سمر خون که چی رنن خومنگ نیو مسلی ازدکڑا اغا داوه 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 دیسی اما خوشحالی چه که دیش اگه تا نی معلومه که ایتا معلومی تا تبویی چه ما تا معلومه بلکه یو سر نیوی داواله ها دیزی که بلا مسلم ثابت تا شو چه دادی دی عوامو خبر ده چه خاون ده خزین علم نیشی کوله دادی عوامو فتوه ده چه دا عوام اگروی علم وصلو که بیو سر کورواله که نو علم ده کوروالی سر سکه دولی کوروالی بنا که اولی دا دی عالمی کوروالی تزلده کی گی دی شهوت نیست نو دا کمزوری خبره دا دا سده کمزوری دا خواه هشام دا فاطمین دا خبره بیانی فاطمه دا خبره بیانی دا اسما بنت ابو بکر نا اسما بنت ابو بکر دا چا خزه دا ها؟ زبیر بن العوام نو دی فاطمی سشوا نیا شوا دی توی کورنی دی علم هشام دا روایت بینی دی فاطمینا او فاطمه دا روایت بینی دی چانا دا اسمانا چی دا دی نیا دا کم طرف نی نیا دا پلار طرف نی دا پلار موری دا بیا دو گوره ناشنا اسما بنت ابو بکر دا خوبی زال زنانه ده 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 عیشه خور ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عیشه رضی اللہ عنہ او ده غینه ده لس کاله مشره ده اسما تی لس کاله مشره ده او ناشنا زنانه ده سنگ ناشنا ده ده دی خاون
زبير بن العوام غوچت صحابي د دي زوي عبد الله صحابي د دي بلار ابو بكر صحابي د دي نكا ابو قحافه صحابي شنو وچت زنانه او د دي خور ابو صحابياتو كي او خور وادد بچا باندې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی سمر اوچھتا زنان خاون صحابی زوے صحابی پلار صحابی او نکے صحابی او خوری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بی او بی اغن وسو کی سمر برکت تے جاوی دا حدیثون را نقل کی اسماوی اتيت عائشه زرالم ابو عائشه رضي الله عنها بس وهي تصلي او غب منزما دي ولا روى وموتيتي ما شان الناس دي خلق لسجل لتول قد وردي خاوس بمنزا ولا دي تبوسو فاشارت الى السماء بمنزكي اسمان تشاره وكدا بمنزكي اشاره ستوكدا اسمان توكدا وی انور تندر نیولے تور شوی داغی دلس خلکت وردی داغا وخا قصر چی پا مدینہ کی انور تور شو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم خلق و پرید رسول صلی اللہ علیہ وسلم دم ریرے دلیو ماس پخیم تیمو دی جماعت تی منڈ اکڑاو او پا سجدہ کی بار بار وی داوی چی یا اللہ تا غمات ویلو چی تی عذاب بنا رہی بعضی روحتونی که رضیوی پیغمبروی کسی قیامت را گئی نو دادی سر دا خلکم مدینه که طول سشو گرد وڈ شو شور شو غرب شو نو دار حال بدی خور پسیل تا خوری دا چا سر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دا نو دی سر بخائی لمی چرا لاغا بمانزو علاو دا کسوف اغمون زکاو انشاءاللہ دا کسوف دا منزو مسائل دا بخبر زکی رایزی نو دیتا بوسو کن آغی با منزک اشاره اکڑه چنور تورشه فا ایذا الناس قیام چکل دیتا اشاره اکڑه اسمان تنو چی خلق موکتون خلق ولار دی منزل پارا نو عائشه با منزکی وی سبحان اللہ تعجبو که سبحان اللہ با منزکی وی موتی چی آیه یعنی دا نور توری دس خاص نخدا او اللہ پا قرآن کیوئی ری یخوف اللہ اللہ پا دی بندی ریخ پل بندگان وما نرسل بالآیات الا تخویفا او حدیث کلزی یخوف اللہ بیهما عبادا دا نور اس پا امید اللہ پا نخد کیو غٹا نخدا اللہ پا کلنا کلنا ریخ پل بندگانو می ری وی ما تا پوسو که چی سنخد عجیبا وی فا اشارت برأسیها پا منزکی سوکو سری ورقو نعم چی آو مسئلی تی ثابیت کرده گورا فتوی جواب مسئلی جوابی پس سر ورکو سر لقولو سر ورکو دا دی مسئلی با وضاحت التراجی دیخو پا منزکی دا حرکتو کو نو دا نفلی موز دی فرض نده او پا منزکی معمولی حرکت دا جایز دی زورت تا پارا فقمت نزم ودريدن بس منزم شروع كده حتى تجلاني او بعض روايتونك حتى علاني الغشي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوم روغد منزوكو چه پما بندی بوشی رالا دا منزب دوم روغد كه فجعلت اصب على رأس الماء نو پا سر میں اوبا والا والے چی دا بیوشی دینا بچہ وہ سوال دا دے وہی پا ما بانی بیوشی رہا چی سڑے بیوشی چی پا سر میں اوبا والا ہے تاستا نو دے سو سنگا یعنی سر میں وہ چور لیت کی دیش جوابی دا دے واضحا
یعنی ما محسوس کړه چې بیوش کیږم نو بس اوبه مې راواغستې په سر مې واړولې صحیح شو. مطلب خو دلته نه چې زه بیهوش شوم ولیدم، مطلب دا دی چې یعنی زه بیهوش کېدو واله وم نو په سر مې اوبه واړولې چې د بیهوشۍ نه څه شم بچ. فحمد الله النبی صلی الله علیه وسلم واثنا علی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مونږ ختم کو خطبه وکړه، خطبه کې په ابتدا کې د الله حمدونه او تعریفونه او ثناګانې بیان کړې، دین دا واضح شو چې تقریر او بیان چې شروع کړي نو په اوله کې به حمد او ثنا او تعریف د الله وي. بیا یې وویل ما من شیء لم اکن اریته الا رأیته فی مقامی هذا، ما چې څه شی نه و لیدلی څه چې ما نه و لیدلی هغه مې نن ولیدو په دې ځای کې مې ولیدو په دې منځ کې مې ولیدو. حتى الجنة والنار ترديت الله رت جنت موخو جهنم رت موخو. بعض حدیثونو کې دې سره دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله حدیث کو بده مانځک صحابه کرام او تیر رسول الله صلی الله علیه وسلم کو وی د جنت انګور مې ولیدو لاس مې مخ کې کو بیا مې ورسته کو چې د انر علم خو کچرته ما یو د انر اغسته قیامت پورې به تاسو نه ختمه کړي الله تهر سوخو. فأوحي إلي ما تدوحي موشوا أنكم تفتنون في قبوركم تبتاسوا من دي باب قبر كازمائشون رازي. الله أكبر الله يا غوخ منتاسان غط امتحان وغط ازمائش بقبر كرا روان وما تدوحي موشوا تبتاسوا من دي بازمائشون رازي في قبوركم مثل ديس ازمائش برازي أو قريب يعني جديد يتا لا ادري اي ذلك قالت اسماء واذا شكيم بديكي فاطمه وي تي اسماء مثل والدك قريب والدك غور الدين دم وزي شو تي دوي ده حديثون تي نقل قول سمر ده ديانه دارين كار غستي تي كل دي تكي كي شكي دن وي پتني شي قريب والدك مثل والدك پتا شو باندې بدي سي ازمائش و امتحان رازي لك من فتنة المسيح الدجال لك سنتي فتنة المسيح الدجال دا سعيوشي بقبر كده فتنة دا سوالات و جوابات دا المسيح الدجال دا فتنة يعني دا الدجال تراش خلق بقر ورشي دير خلق با ايمانون بريد و دا الدجال سر بمالگريش نو داشان دا قبر دا امتحانون خلق قر ورد كي زكي ديتني اجدي ووي ويدي سي بايي دجال دا مسلم هم انشاءاللہ پر روان درسونو که اللہ جون راکو دا خپل زکی راشی تفصیلی مسیحو تا بدی وی یو مسیح عیسیٰ علیہ السلام تم وی او مسیح دتم وی نو عیسیٰ علیہ السلام تا مسیح بدی وی چا غو بچا بندی مسح اللہ سراخ کو دون اللہ والا شفا ورکڑو تا مسیح بدی وی وی دی دا زمک پر دی لگ وقت کے با سفرونا کئی گئی لر لر زینو تبزی دجالو تبدیو چی در غجن بی قبر کی چکر دا فتنه دا سدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یقالو ما علمک بی هادا الرجل تپوس بکی با قبر کی چی دا دی سڑی ببارکی تسوی سڑی نمورات سو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قبر کی دری سوال دی او پا باز روایتونو کی سلور رازی دا فائدہ بتا سوال پیرا ہو رہی السلور سوالوني چاہتا معلوم دی سلورم سوال دا دے بارک اللہ فیک اولنے سوال رب دے سوکتے بیا دین دے سدے او دا دی سڑی ببارکی سوے دا سلورم سوال متصل دے سر ندے دا سلورم سوال بیا دا مؤمنانو ندے چی کم دا دی دری جواب ورکی نو بیا با تی سلورم سوالو جی چی دا دی ازدکڑی کم جی کی جوے خود دی موقع با علی رایزی منتچی کلمان دری دریو جواب ورکو او دا دی سوالوی نری چی بس جواب دیش دی جواب آغا وسو کورکولیشی چی دریو خبرو پا سوری کی جون تیر کرے وی دا دی سڑی ببارکی سوے بعض علماء وی دا پیغمبر تصویر بہتا ہو خویشی بعض غبا گلا داوی لی دی وی پیغمبر بولا را وستیشی خود دا طول بعید و لری خبری دی مضبوط دلیل حدیثونو کم دقشان آغیلی چی دی سڑی ببارکی سوے نو دی سڑی کی اشارہ
ذهن کې چې کوم سړی دی هغه ته د ده باره کې ته څه وی خ دلته داسې ولي نه وي چې ته د دې پیغمبر په باره کې څه وی دغه جواب دی بارک الله فیک. که چېرته دې جواب داسې سوال یې کړی چې د دې پیغمبر په باره کې څه وی نو دا سوال د چا نه چې سوال کېږي هغه بوچ وګوره اوچت سړی دی د ملایکې دومره قدر کوي پیغمبر ورته وي نو بیا دې جواب ورکوي دا خو پیغمبر و نو ځکه ورته سړی وویل سړی په باره کې ته څه وی. فاما المؤمن هر چې مؤمن دی او الموقن یا هغه چې یقین یو د الله په دین باندې لا ادري ايهما قالت اسماء فاطمه وایي پته نشي چې اسماء کوم ټکی ویلو مؤمن یې ویلو که موقن یې ویلو که مؤمن دی او که موقن دی خو یو معنی دی ځکه چې مؤمن چې دی هغه هم یقین ساتي په الله باندې او په دې دین باندې. فيقول هو محمد هو رسول الله صلى الله عليه وسلم چا چې ژوند تیر کړی که نه د دې سړي په لار هغه جواب ورکوي چې دا خو پیژنو مونږه دا خو زموږ د زړه سر دی دا خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نوم محمد دی او دی د الله پیغمبر جاءنا بالبینات والهدى دا خو هدایت راوړی زموږ طرف ته دلایل راوړي نخې نښانې مونږ ته بیان کړي فعجبنا واتبعنا منګه خبر منلی ده او منګه تابعداریم کړی ده وی یعنی موږ پکې چونکه چنانچې او څنګه ولی دا قصې نه دي کړی ها هو محمد ثلاثا درې پیری بده دا خبرو کی چې دا خو محمد صلی الله علیه وسلم دې زه پیژنم ګوره چې پیغمبر باره کې ته پوښتنه کوي هغه جذبه کې وي دا خو پیژنم زه محمد دی کنه محمد دی دا خو محمد دی صلی الله علیه وسلم درې پیرې مو وي د ده په طریقه خو موږ ټول ژوند تیر کړی د ده دپاره خو موږ د خلکو خبرې اورېدلې دي د ده دپاره خو موږ خلکو د کلي نه شړلي یو د ده دپاره خو خلکو راته چا راته وابي ویلی دی چا راته ویلي د انګریزانو سړی دی چا راته ویلي د مذهب یې خرڅ کړی دی چا راته ویلي د سعودي عرب نه پیسې او تنخواګانې اخلي د ده دپاره خو خلکو والي یو ټکولي یو د ده دپاره خو موږ په دې مخ باندې دا ږیره پرېښودې ده د ده دپاره خو موږ لباس دیسې اچو ګورې چې قبر کې دې کی دي او ږیره دي که د فایده ده سات قبر کې چې دې کی دي اولنۍ شپه دي او ږیره دي او ملایک راشي او دې سړي په باره کې څه د دې سړي په باره کې څه وه دا خو دغه دی که نه چې ده په طریقه ما شکل جوړ کړی و مخ را ږیر هم دې دپاره پرېښودې چې په دې ورځ جواب ورکړو ځکه دې کم دا کم چې دا ګیرې وړې کوي اخري نو دغه ورځ ګوره را روانه ده او دغه سړي به تپوس کي نو څه به ورته وویلی شي نم صالحه د الله له طرف نه به ورته وویلی شي چې ښه پارام اوده شه اوده شه یې ورته ووي ګوره یعنی څه نقصان او تکلیف ورته نشته ځکه یو حدیث کې راځي چې کله چې انسان قبر کې کېښودی شي او دی مؤمني نو د قیامت پورې چې څومره وخت ومي لکه نوح علیه السلام ته وګوره آدم علیه السلام ته وګوره په زرګو کلونه شوي یو سړی وایي چې هر دوی په برزخ کې تنګ شوي نه حدیث کې راځي وایي دا ټول وخت پې د مازدیګر د منځه د ټیم هم راوړي په خوب کې څوک پوهېږي چې څومره وخت اوده وه دلته ورته وایي اوده شي دی بیا نه پوهېږي قد علمنا ان كنت لموقنا به مګ ته پته وې ستا په دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې یقین او زکه خو دې مضبوط جوابونه را کړو وې دش دا وز آرام او دمی زیری و اما المنافق او المرتاب هر چی منافق دی یا شکی انسان دی لا ادري اي ذلك قالت اسماء فاطمه بیا وی پته نشي چې اسماء کوم ټکی ویلو خو دغه کې یو ویلو که منافق شي او که شکی شي دواړه یو معنا باندې دي ها د دې سړي په باره کې څه وی هغه بوته لا ادري دغه ځنه پیژنم سمعت الناس يقولون شيئا فقلته بس خلقنا من خبره وريدي عقب مكول نور غزه سنه پیژنم پدې کې ردوم دې پړون تقلید باندې خلکو سوي جو ما موي تا
تب ده خلقو بخبرو بزي ندي جي خلقو سوي تب خبل تحقیق که معلومات بكي چه ده مسئله قرآن و حدیث کشتیو کنا یار خلقی کئینا ده وارو کنا جری قبر کده سوز ویزتی نور نیم خبر خو خلقو بسوی منگوی پا دی نخلصی که چه خلقو کول لگه تولی ده بلانه کار نکه زمان کیری که سوک نکه یاروی هنو پیغمبر نو خو ثابت ته که ثابت هم ده خو زمان کیلوالی نکه پا دی بخلاشی چه اللہ ده نتپوسو که چه پیغمبر پا طریقه ده عمل ولی نکو تب او تسوی چه کیلوالو نکو ولی ده بلانه کار که لگه ده قرآن و حدیث که نیش دی ده عید میلاد النبی و ده قبرون و بخواک تلاوتون و ده پا ملو پسی ده دریم و وم و دولستم و سلویختم ده نیش دی تسقیسی شروع کردی زمان کیلوالی که اینو سو پا دی بخلاشی چه زمان کیلوالو کولا ها؟ نبی خلاصی پا دی که رد دی پا ده خبر ماندی خب غور سره واور داغین با دی باب روڑی دو دب بیانو پا دی با درس ختم کو زیم چی دی مسئلو آوری دو سر غفصا سولا جذب خدی رشوی کنن بیاری تم در درس اوگت خکاری جذبم دیری که کمی که کمی که نبی علاجو که اخپل چی دی آوری دو سر جذب کمی که نیچی داد ناوری تا فی بیاب مساحلی داد علم دو چد و چد فضائل بینی باب رولد باب تحريض النبي صلى الله عليه وسلم وفد عبد القيس على أن يحفظ الإيمان والعلم ويخبر من وراءهم باب بيان دي خبرك جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم عبد القيس قبيله لتيزي وركده وكم وفد چدا غير غلو چدا إيمان زمان ازدكي ودا علم وبي استاذ ونشاد جي كم خلق پاتشوي دا غوته وورو يا غوته ازدكي اصل کی دلتا امام بخاری دا مسئلہ ثابتی و اسے چی ازدکی نو بے خلکو تا بیان کر عبدالقیس قبیلی وفد راگلو دا پیغمبر خوالا اگو تا مسئلی خولی و بے وطویلو دا شاعت خلکو تا بیان کر گوار ازنی تازو یاد اکڑے و بس وقال مالک بن الحویرث او مالک بن الحویرث رضی اللہ عنوی دا یوزوان صحابیو دا رسول سم سر دا جون پا دی آخرنی اسے کی ملاو شیو او دو یوسو ورزی یوسو زوانانو ده پیغمبر سر بری جماعت که وسیدو مو خلق سات ناشیو کنن گنتر سر ده پاس گنتر ناشیو دوی مکمل بری جماعت که پراتو یوسو ورزی کلی جی پیغمبر ولی دو ده حدیث تفصیل برازی پر روان درسونو آل تا بیا خط تفصیلو پیغمبر چی کلی ولی دو جدا زوانان دی جدا خزو تا بیزل شوی بچو تا بیزل شوی نرسو سموتی ارجعو الی اهلیکم فعلموهم زیلار شی کورونو تا او غویت دا مسئلی او خیده کمی چیم زمان ایزده کره سرکی دیده پاره باب راوله وی دا مسئلی اغا کور والا تبیا او خیده تاسو چیم دا سی ایزده کوئی نو بی وروست خلکو تا او خیده خصوصا طول ناولستا کور والستا خپل خپلوان بی حدیث راوله ده عن ابی جمره ابو جمره وی چی کنتو اترجم بین ابن عباس و بین الناس عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنو ما یو پیر تقریر کو بیانی کو او ما ترجمه که ولا دلتا ترجمه نه مراد سده عربی نه عربی تا خو ترجمه نکی دلتا ترجمه نه مراد سده گنه دیره و نو عبدالله ابن عباس ما خبر اکڑا بیا با ما پا زور اکڑا نو طول خلکو بوا وریده او که سپیکری نوی کنی نو آغا سوی وی این وفد عبدالقیس اتو النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو وفد را غلو دا عبدالقیس قبیلی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کچی من الوفدو او من القوم دا کم وفد را غلی دے یا دا کم قوم دے اگو توی یا رسول اللہ ربیعہ ربیعہ دا خاندان نیو دا دوی دا خبل نکق نو مواغستو او دا دی ربیعہ دا یوزوی نومو عبدالقیس اور یو غٹ قومی کنے باب آئی کی شاخونی نو دو غٹ خاندان ذکر کو و یا رسول اللہ مدعو سر تعلق ساتو رسول سموتی مرحبا مرحبا بالقوم بخير عليوي او بالوفد يا دي وفد تي بخيروي غير خزايا ولا ندامة دي وفد تزا مباركي ويما بخير وتويما او اللا دي چرت نزلي لكي وندي رسوا كي دا وفد تراغلي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دسی نرم خلق دوی سر استعمال ولدی که چی اسلامی قبلو یا قبول کرو یا دینی ازدکو نیوی نیوی خلقو کن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی رازی رازی پا خیر آلی
الله چرت مشرمو الله مزری لکو دویرالو رسول سم تیوی یا رسول الله انا نأتیک من شقت بعیده من پتا بسیل دیر لرزی نرازوی وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر او زمنگا استاسو پمنسکی دا قبیله دا مضر قبیله دا مضر قبیله دا عبد القيس قبیله دا یو بل سر سورانیمو نزکه دا یو بل سر نه لگی دا خو عبد القيس قبیله چی پیغمبر خو درازینو پچا براتیری په مضر براز او مضر لا دغه ټیم کې اسلام نه قبول کړی دی قبیله ورسته اسلام قبول کړی دی ټیم کې کافرانو نو زمنګ استاد په منس کې د دې کافرانو د دې مضر قبیلې د کافرانو د علاقه راځي ولا نستطيع ان ناتيك الا في شهر حرام صرف منګه غا حرمت ولا میشت چې کمی دی پاغي کې راځو ولی ځکه چې حرمت ولا میشت کې جنگ سره بندې نو په دغه ورځو کې موږ ته موقعین راشو پتا پس الله اکبر د علم شوق پوره کال دی میشو ته په انتظار نه شو چکره د مشترش وسره منډه به کړه د پیغمبر خواله برال فمرنا بامر يا رسول الله خبر را تو خایا س امر را تو ک نخبر به من وراءنا نشات چې کوم قوم من پر خو دې خو ټول نه دی راغلی او سو وفد راغلی او ته به خبر بیان کو او دوی مده چې رسول الله ندخل به الجنه دې خبر را تو خې جنت ته پم نه نوځو فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع بغمبر وتسلور خبر أمرك وتسلور كارون منكر أمرهم بالإيمان بالله عز وجل وحده أولاني أمر وتد إيمانك بالله باندي وحده يكي وازي بغبان دي إيمان بيوتي هل تدرون ما الإيمان بالله وحده توستبدرت إيمان بالله باندي رولا يوازي دا سده أغوتي الله ورسوله أعلم اللو دا الله رسول سر علم دي أدب إزدكي رسول صلى الله عليه وسلم شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله دا إيمان دي قوي كول قوي ور كول دي خبري چي نشتي دا عبادة حق دار مگر يو الله أو محمد صلى الله عليه وسلم دا الله پیغمبر دي وإقام الصلاة موز بكوي وإيتاء الزكاة أو زكاة بور كوي وصوم رمضان او در رمضان د میشتي روجي بنيسي وتعط الخمس من المغنم او د غنیمت نه به پینځه پینځه مې سور کوي خدغه وتوي چې دیسی بکوي من کړي د سندي ونهاهم عن الدباء والحنتم والمزفت د دبانه من کړو د حنتم او د مزفت نه دبا اغا لوخی تاوی چی دا کدون جوڑی گی پا وقتی بای دا کدونم لوخی جوڑاو یو بوی دا لوخی نی استعمالاوی دویم با حنتم نی استعمالاوی حنتم شین منگی تاوی شین منگی با نی استعمالاوی درم والمزفت اغا لوخی با نی استعمالاوی چا غیل ترکول ورکڑی شوی یعنی لوخی با ترکول ولا گوال دا دری لوخی با نی استعمالاوی وجه دادا چی پا دی لوخو که با پا آغا وقت که شراب جوڑه ولی که دو یعنی جس با پاکی جوڑ کرو که دا انگور باو یاده بلسه شی اب با پاکی پری خودو نیچه آغا بس خواه شو داخل بسه جوڑ شو شراب با جوڑ شو نشه با پاکی پیدا شو ناغا پاکی دری لوخو که با خ جوڑی دو یو آغا لوخی چی دا کدون جوڑ شی او دویم شین منگه او دریم چی ترکول و تلگو لیشی دا غورزی وی چی شراب حرام شیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگو تا زکر دا وی جلوخی ما جوڑا وی ما استعمال وی حالاکہ یو حدیث برای شی یو حدیث کی با پیغمبر روست ویلو وی ما تاسو دا سلوخو نمنکڑی وی اغا لوخی نا حلال حرام ولی شی و نا حرام حلال ولی شی اغا استعمال وی خو یاد ساتی چی شراب حرام دی نو دا وقتی طور دا منو بیا روست دا خبر منسوخ شوا پیغمبر وتوی احفظوه دا خبر یادکی و اخبروه من وراءکم او بی بیان کی اغا خلقو تا کم چی تاسو نشات دیل تا کم قوم چی ستاسو دی دوی چی لارو بی دوی اولنی جمال تا اکڑا زکا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جمعات نباد چی اولنی جمع شوی دا کم جمعات کی لکا عبداللہ بن عباس روایت تا چی پا بحرین کی یو کیلے دے جواتا التا عبدالقیس تا دوی جمعاتو دوی بگی جمع کڑی والتا
الغرض ده حدیث تر اولو سم مقصد چی سدی از دکلو اغوا بیا خلکو تا بیانے پا دی بانی با اکتفاو کو انشاءاللہ باقی چی کم مسائل دی پا دی کتاب کی کتاب العلم کی اغوا سبا بیانو اللہ سبحانہ تعالی دی منگلہ توفیق را کی دا علم دا از دکولو او بیا پا غیبان دا عمل کولو او بیا خلکو تا دا بیانوولو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین